په تشو وعدو یا ژمنو ته بې له ضمانت نه باور ونه کړئ او ونه لرئ. امید او آرزو لرل تل د حقیقت سره سمون نه لري. په مخفي یا پټ توګه تیرېدل یا قاچاق جرم دی. آرزو لرل او ډیر کوشش کول یو شی ته هر ډول چې یې تل حقیقت ته نه رسیږي. خپل اسناد هیچ چاته مه ورکوئ. انسانان د خرڅولو یا پلورلو لپاره نه دی. په زور یا جبر کارونه او غیر مشروع جنسی کارو ته مجبورول خلاف د انسانانو د طبیعي حق دی. تیرول د انسان یا قاچاق جرم دی. هر څوک کولی شي چې د انسانانو د قاچاق قربانی شي. تاسې کولی شئ چې په هر وخت او هر ځای کې د پولیسونه، بین المللي سازمان د مهاجرینو دپاره یا IOM او یا نورو د ملګرو ملتو ادارونه او یا غیر دولتي ادارونه مرسته وغواړئ. بین المللي سازمان د مهاجرینو دپاره یا IOM د داسو خلکو دپاره چې د انسانانو د قاچاق قربانی شوی وي مرسته برابروي. که تاسې مجبور شوی یاست او یا د دغه تریخوالی نه متضرر یاست، کولای شئ چې د بین المللي سازمان د مهاجرینو دپاره یا IOM ته اړیکه ونیسئ.